کو مقصد می داهم دی چې ډیر خلک وي حق حلال روزگار کوم او تبو شو مو رزق کې من برکت نشته رزق را نه مخ کې منډي یو زور پسیما دا غي وجه دی چې غره قرنګ ظلمونه کې لکه دوی چې کوي د کبابین ته زما دا ریکوست چې تاسو ته کله سوګو چې کیلو کباب راکنو کیلو نه کړي کم ورک نو ځان نه د اخرت تباک او رزق دی تباک خپل معیشت دی تباک خپل ځان دی تباک او کنه دا وی چې ز بچمه اومدومونه ورکوم نو دا غي طریقه لا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يخني دا كباب والا ورل ماليو كيلو كباب راكا 500 روپي مي ور كدي كباب يا راكلو ذهن كي ميرال چ كباب پي سومرا راكلو نو ما تول كلو تاسو ملي چ كي سومرا و خاتل حدا و غوري ها زورتن كيلو كباب دا كيلو كباب صحيح دا جيب كي مرا ولا دا كيلو كباب سا شيوي ها دا کباب یی د ما ولی ماتول کړه بل زم یو کس کباب را کړه غم کوم چې چانه کباب علی وکیلو کباب را کوم ورکی د مال سوم را کړه د مال 680 ګرام را کړه یعنی د 344 سپرو کباب را کړه وای خستر را نه 500 روپۍ سوم را نه خوړل 312 ګرام یو خوړل 100 روپۍ را نه خوړل 156 روپۍ زمو خوړلې خو زه جمال صاحب زما سپیشل خاطر کیتا چې کلم کباب پخره کیلو نو تاسو له 600 ګرام درکې 400 ګرام نه درکې یند 300 روپو کباب درکې او 200 روپو 200 روپې نه غوي فریکا ته کی خوري رازو قران له چې قران سوي قران مجید سوي بسم الله الرحمن الرحیم ویل للمتوففین خرابې د کم تل کون کور پاره الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون هغه چې کله خلکو نه ځان ته تلی نو پوره تلی وای ځا کالو هم وزنهم يخسرون خو چې کله غوي ته تلی نو خساره پکې کوي کم تلی الا يظن اولئك انهم مبعوثون دیدا خیال لګینې دوی به واپس را پانه سولې شي قیامت پر ورځ ليوم عظیم پاغه لوی ورځ باندې يوم يقوم الناس لرب العالمين کم وخت کې به خلک ټول وړاندې خپل رب ته چې کم د ټولو مخلوقات دا یو کا چې کم یو دا کار کوي چې دا ټول ورځ روزه نیسی او ټول شپه لګی تهجد کوي او نفلونه عبادتونه او ذکرونه کوي د دې تبعیر لپاره دا بس چې دا ټول کم کوي په دې باندې قانونه غرق شوی دي نو مقصد می دا هم دی چې ډیر خلک وي حق حلال روزګار کوم او تبو شو مو رزق کې برکت نشته رزق را نه مخ کې منډي یو زور پسیما دا غي وجه دی چې هغه د قرنګ ظلمونه کوي لکه دوی چې کوي د کبابین ته زما دا ریکوست چې تاسو ته کله سوګو چې کیلو کباب راکنو کیلو نه کړي کم ورک نو ځان نه د اخرت تباک او رزق دی تباک معیشت دی تباک خپل ځان دی تباک او کنه دا وی چې زه بچمه اومدومره ورکوم نه دا غی ته دی قلا تاسو خلکو ته چې 100 روپو درکه ما چې وې د 500 روپو را نو که بیا ولا کم ګرام ورکم د 500 په واچو نو د ټول پرې غټ ظلم کې به ته ناراضي ټول ته کټ کای کیلو ګان او 2 کیلو ګان ما وای وې د 100 روپو درکم د 300 را د 500 را به ولا په دغه حساب ورکوي نو دا غاړ خو به خلاصي تباکی گئی خو به نه کنه ما پرې خبر و عمل وکي او د خبرې خوړې چې دا خلکو سترګي وغړېږي چې دا غوي روزګارونه ولی ته باندې دا غوي پر رزق کې ولی برکت نشته رزق مخ کې غوي ورپسي ویډیو کتو د خوراولو ډیره مهرباني جی الله حافظ